دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شي کنډیشنل فارمیټینګ چې دی موږ سره په ایکسل کې ډېر رول کوي خو دا شي په نمبر باندې ټیکس باندې هم شي په ډیټ باندې هم شي هغه خپله خپله کټګري ده خو ډېر شی کنډیشنل فارمیټ چې دی ته په نمبر باندې اچولی شي نو دلته یو د کلاس نمبر یې دی یې پیپر یې هغه اوس دا نمبر یې دی صحیح ده دا سلیکشن به وکړئ دې ځای نه او بیا به کنډیشنل فارمیټ ته راشئ لومبای په کنډیشنل فارمیټ کې هایلایټ سیل رولز دي چې لومبای د کې ګریټر دی ګریټر دی ماده چې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو ورته ویلی شئ چې مطلب د کومې نمبر نه اوچته نمبره به ما ته کاونټ کړه زه ورته چې 80 نه کمې دي 70 نه مخکې پاس شوی دی 90 او 77 دی صحیح ده که نه دې له کلر کوم قسم پکار دی کلر دې ځای نه ورله چینج کوه لایټ اینډ ګرین ریډ ټیکس والسلام ریډ بارډر ته تاو که صحیح ده که نه یا چې دی که نه دلته راشه او کسټم فارمیټ له په کسټم فارمیټ کې چې دی که نه په فیل کې خپلې خوښې یو رنګ ورله سلیکټ کړه او دا په ولګوه نو لومبی هغه څه چې ګریټر دی د دې دا کومې نمبر چې مار کړی د دې نه غټه نمبر ما ته هایلایټ کړه ورسېدی بیا دلته راځي کنډیشنل دا چې اوکې کړئ لیس دین دی لیس دین مطلب دا چې 67 نه چې کم یا چې دی که نه 50 نه کم 50 نه کم صحیح ده که نه یا د 60 نه کم 60 نه کم هغه له کلر کوم قسم ورکوئ تاسو دې ځای نه هغه کلر سلیکټ کولی شئ دا به ټول کلرونه دا ټولو یو شی دی صحیح ده که نه دغې بدل شی نشته دی دا مطلب په اوکې کوئ یا اوکې بیا به په دا کلر په ای په او که مطلب نه په کوئ ناړ بیا په کنډیشنل فارمیټ کې چې دی که نه بل دی موږ سره بټوین مطلب د دوه هغه منځ کې اوس زه ورته یامه چې 40 او دلته مې ورته ووایي چې 65 په منځ کې 55 دی 55 دی او 44 دی 40 او 55 په منځ کې نو دا ما ته بټوین سلیکټ کړه چې څه شی دی صحیح ده نو بټوین دې ځای نه بیا په کنډیشنل فارمیټ کې بل دی موږ سره ایکول مطلب څه شي چې برابر وي اوس دغه کې خو 67 نشته دی خو که ما ورته ووایي چې 77 برابر شي ډایرکټ یې راته سلیکټ کړه که نه نو چې څه شي برابر وي که نه دا ما ته دا اکثر د سکول ریزلټ باندې اخکېږي چې مطلب ما ته دا نمبر والا کسان سلیکټ کړه یا پکې دا پیل سلیکټ کړه یا پکې دا پاس سلیکټ کړه نو مطلب هغه تا ته هایلایټ کړه نو ارزي ته ور پته چې په 50-60 وړکو کې ډایرکټ تا ته پته ولګي چې دا داسې صحیح ده که نه بیا چې دی دلته کنډیشنل فارمیټ کې راځي موږ سره ټیکس دی نو ټیکس چې دی که نه دلته لږ په لیکلو باندې شي اوس دلته ما ولیکلو خان او دا ما ډرا کړه دا نمونه ما ولیکله رالمه کنډیشنل فارمیټ له او دلته ما ورته چې ټیکس نو ګوره تا ته چې کوم ټیکس زه ورته یم چې صرف چې کې نه راځي که نه یا چې دی که نه جې نه چې راځي دی نه یا چې دی د ای نه چې راځي ای چې ای پکې ګوره اوس ای چې کوم ټیکس کې هغه به سلیکټ کارته چې کوم ټیکس تا پکاري په ای والا او ای پکې هغه تا ته سلیکټ کېږي بیا چې دی که نه ایس چې پکې داسې دی نو هغه ټیکس به تا ته سلیکټ کوي نو ټیکس هغه شي باندې کار کوه ټیکس باندې کار کوه چې کوم ټیکس دی بیا کنډیشنل فارمیټ کې بل چې دی که نه ډیټ اکر دی نو تاسو ته ما فارموله وښولو چې ایکول ټو ناو او دا انټر کا دا ته ډیټ اینډ ټایم نو ګوره دا صرف سټرا کړه
داسې داسې هم ډرا کړه نو دې ته موږ سره ډیټ اینډ ټایم ویلی شي دا خو یو ډیټ راغی خو داسې هغه ده چې last week چې دوه قسمه هغه کې راشي ته equal to today نننی تاریخ فعل ها دقیق لگه کافی لشپیل پده و ماده کار بنکه دلتا توٹی والا توٹی یو چه ده دوارو لاغ داسته راکشتر شد اوس داسې ډیټ اینډ ټایم ته راوښته کنډیشنل فارمیټ له راشي او ورته وایي چې ډیټ اکر نو ګوره ستا ته یې چې یسټرډې ډیټ ته پکار دی اوس دغه کې چې یو څو قسمه ډیټ یې که نه چې مطلب نننی پرونی نننی سبا بل څه داسې مطلب ورځو یې هفتې ډیټ یې که صرف نو یسټرډې پرونی ټوډې خو دا ټول دی بیا صحیح ده که نه ټوډې نننی ورته ورکوي بیا ټمارو پرونی یا بل هغه والا یا چې ان د لاست 7 ډے والا دا هم چې دی که نه لاست ویک والا نشته پکې دیس ویک والا ټول دی پکې نو په دغه کې چې دی که نه ته ډیټ معلومولی شي چې کوم ډیټ ستا پکار دی دیس منت هغه پکار دی نیکسټ منت هغه پکار دی صرف دې ځای کې ورله هغه نوم ورکو او تا ته به یې وښیي بیا کنډیشنل فارمیټ کې چې دی بل ډوپلیکیټ ویډیو ده اوس په دغه کې چې دی که نه ما یو 77 بلم واچاو ډوپلیکیټ پکې راغله که نه دا به اوکې کړم دلته به راشم او ورته ووایم چې ډوپلیکیټ ویډیو ما ته تر ختم کړه نو ډوپلیکیټ راته هایلایټ کړه نو راشه ډوپلیکیټ له او ورته چې ډوپلیکیټ ویډیو نو ګوره ډوپلیکیټ یونیک ټولې دي ډوپلیکیټ 66 او 66 او 77 او 77 دا چې دی موږ سره ډوپلیکیټ دی پکې clear formatting صرف چې دی که نه فارمیټینګ کلیر اوس دلته راشه او ډوپلیکیټ ورته وښیه چې ما ته پکې ډوپلیکیټ وښیه او ډوپلیکیټ په دغه کې داسې هغه بیا چې دی که نه په کنډیشنل فارمیټ کې ټاپ باټم مطلب چې چا زیات هغه 10 داسې کسان راته وښیه چې زیات نمبر نو دلته کسان کم دي موږ سره موږ به داسې وکړو چې دغو ته به وښیو چې یو دوه داسې کسان راته پکې وښیه چې زیات دی نو ګوره یو چې دی که نه 90 دی بیا بل 77 نو زیاتې نمبر والی تا ته وښوده هغه ته هایلایټ کړه بیا په ټاپ کې ټاپ پرسنټ چې چا زیات دی نو ما ته دوه داسې کسان وښیه چې پرسنټ یې زیات دی نو پرسنټ یو کس زیات دی 90 کې صحیح ده نو 10% یې وښاوه 77 والی پرسنټ ډېر کم راځي بیا صحیح ده بیا چې دی موږ سره باټم کې مطلب لاندې هغه کې چې دی که نه کسان وښیه چې فیلو کې څو کسان دي نو 55 44 دا په ټولو کې کمې نمبرې دي دا یې ورته هایلایټ کړي بیا چې دی دې ځای نه کنډیشنل فارمیټ کې ورته وایه چې مطلب باټم پرسنټ والا چې په ټولو کې کمې 44 والا بیا ټولو کې کمه نمبره ده که نه نو پرسنټ لحاظ سره هم 44 کمه راځي صحیح ده که نه بیا دلته above average او below average above مطلب چې پاس یې below لاندې او دا ایوریج مخکې فارموله هم را روانه ده صحیح ده که نه دلته به تاسو یو په هغه باندې اپلای کوئ چې اول به ورته سم به فارموله به ورته اپلای کړئ دا به جمع کړئ بیا په دې باندې به چې دی که نه ورته ولیکئ چې ایوریج والا فارموله نو ګوره داسې وکړه چې دا 596 مې ما ته ایوریج وښیه ځان له نو تا ته 596 مې خو ایوریج ځان له راوځي
یا یې د ټولو هغه ورته وکړو نشه د ټول کې ایوریج وښیه ایوریج مطلب چې کومې ګټې ویډیو کې راځي که نه نو ګوره په دغو هغه کې چې چا ایوریج زیات دي نو راشه کنډیشنل فارمیټ له ورته وایي چې اباو ایوریج چا اباو ایوریج پاسوچیانه مې اباو راځي که نه او بیلو به چا هغه راځي 44 به راځي بیلو ټولو راځي صحیح ده که نه مطلب دي نه کم ټول هم دی بیا دغه نه کم هغه ایوریج دي ته ویل بیا موږ سره دی ډیټ بار ګوره په دې په لحاظ موږ سره بار غونډو ښایي چې د دې زیاتې نمبر او دې کمې دی ګوره لومبی بار ولیده بیا چې دی بل دلته ده 500 هغه تر ختم کړه فارموله اوس به ولیده تا ته څه چې 90 کواله اوچت دی بیا چې 66 دی بیا په بار په لحاظ سره یې ورته وښایي صحیح ده که نه نو بار ورته په راولي بیا چې دی دې ځای نه هم دا کلیر کولی شي ښه ګوره کلیر سلیکټ هغه بیا دلته چې دی که نه ورته وایي چې کوم قسم د په کار هغسې راوستل بیا کلر سکیل باندې په رنګو باندې ورته غټه ویډیو کې وښایي چې کوم هغه کلر تازه راغلی ګوره اوس کوم باندې تازه کلر راغلی یا به زیاته ویډیو چې کوم باندې کم کلر راغلی کنډیشنل دی که نه کنډیشنل مطلب دا چې څه هغه په اپلای کوي چې ورته وایي چې دا ما ته صرف دا پکې وښیي نو دې ته کنډیشنل ویلی شي بیا چې دی که نه دې سره آیکن دی ما ته چې دی په دې آیکنو په درو ښیي ګوره چې کوم آیکن ولیاړې مطلب پاس دی چې کوم پروت دی بیا هغه بیا چور لاندې صحیح ده که نه بیا دلته آیکنو قسمونه چې کوم آیکن باندې ته ورته وښیي بیا دلته موږ سره سیګنلو په هغه چې چا سیګنل ټولې هغه زیات دی چا کم سیګنلو حساب سره یې موږ ځان ته یې لږ اسانولی شي خالب کې چې کوم سیګنل چا څومره وي هغومره ښکلی کلر وایز هم ورکولی شي خانو وایز هم ورکولی شي اوس 90 کواله ټولې خانې پورې نور هغه دوه کمې چا سټار باندې ورکولی شي ورته نو دا آیکن دی د دې باندې هم ورکولی شي په صحیح ده که بیا ته د دې ځای نه ورته دا کلیر که او د دې ځای نه ورته وایه چې زه خپلې خوښې رول جوړوم نیو رول له لاړ شم نیو رول کې چې دی که نه ته په دې باندې د خپلې خوښې رول جوړولی شي ګوره کوم قسم هغه اپلای کې ګوره دلته چې دی که نه تا ټول ورکړي وي بیا کلرز 2 کلرز 3 کلرز په اپلای کوم کوم کلر دا کلر بیا چې دی ریډ کلر بیا چې دی دغه شین کلر او په څه شي باندې کې په لوویسټ ویډیو باندې نمبر باندې پرسنټ باندې فارموله باندې څه شي باندې کې په هغه مرتبط سلیکټ کولی شي هایېسټ ویډیو کې غواړي نمبر غواړي پرسنټ غواړي فارموله غواړي هغه هم دې ځای نه سلیکټ کولی شي دا په خو کې کړه اوس ته خپل او رول صحیح ده که نه نو دا داسې جوړولی شي بیا چې دی که نه منیج رول مطلب دا کوم چې ستا جوړ کړی دی دغه منیجمنت وکړه مطلب دا سره برابر کړه نو دې ته منیجمنت رول صحیح ده که نه نو دې ځای نه خپلې خوښې رولز منیج کولی شي ایډیټ رول له لاړ شه ایډیټ رول کې چې دی که نه ته ورته وایې چې یارې دا ما داسې پکار دی فارمیټ کې کلر او دا ورله ورکړه دا رینج ورکړله یو ریفرنس ورکړه نو ګوره په دې باندې خپلې خوښې کوي نو یو نوی رول ورله جوړولی شي کنډیشنل فارمیټ کنډیشنل فارمیټ باندې پوه دا په ایکسل کې ډېر هغه دی ځکه چې مطلب تاسو یو ریزلټ یې هغه کلاس هغه پکې واچوئ که نه د هغه معلومولی شئ چې دغې پاس څوک راغلي فیل څوک راغلي پر نمبر یې چا زیات دی نو په دې باندې یو ډیټا بیس ورته جوړ کړئ ټول په اپلای کړئ صحیح ده که نه نو په دې باندې به بیا پوه شو بس دی